د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار رابرټ اوبراین د بین الافغاني خبرو پر ژر تر ژره پیلیدو ټینګار کړی. برطانیه وایي چې افغانستان له وسلوالو طالبانو سره د روغې جوړې له لارې د روان کړکیچ د پای ته رسولو دپاره تاریخي فرصت لري. دا او په بلاروس کې د وروستي کړکیچ تر څنګ لا نور نړیوال مسایل. قدرمنو لیدونکو سلام، نن سه شنبه ده، د واګې یولسمه او د 2020 کال د سپتمبر لومړۍ نیټه. زه ښایسته سعادت لامیم د نن ورځې مهمو خبرونو سره، چې هیله ده د خبرونې تر پایه ما سره مل اوسېږئ. د خپرونې په لومړي مطلب کې راغلي چې د افغانستان امنیتي مسؤلینو ویلي طالبانو نن سهار د پکتیا په ګردیز ښار کې په یوې پوځي قرارګاه باندې حمله کړې ده او د عامه نظم لږ تر لږه درې عسکري وژلي دي. د پکتیا ولایتي ویان عبدالرحمن منګل رسنیو ته ویلي چې په دې پیښه کې 15 تنه نور زخمیان شوي هم دي. ویان وایي چې امنیتي ځواکونو دواړه وسلوال برید کوونکي وژلي دي او وضعیت د امنیتي قواو په کنټرول کې دی. د پکتیا د امنیتي او بخی د امنیه قمندانۍ معاون د پیښې وضعیت بیانوي. د شاله خاله دیوال سره امبی موټر جنګولی و، مالته انفجار کړی و. په عین زمان کې دوه تنه انتحاریان هم قطعې ته داخل شوي وو چې په وخت زمان سره په هماغه دستي اقدام سره د ملي امنیتي ځواکونو لخوا سمه دواړه انتحاریان د خپلو اعمالو په جزا باندې ورسېدو. درې نفره د مبزتي امیر قطعې سرتیري شهیدان او 15 نفره زخمیان. د طالبانو یو ویاند زبیح الله مجاهد ویلي چې دوی په ګردیز کې د دې برید په نتیجه کې د دې دریو سرتیرو د وژلو مسؤلیت په غاړه اخیستی دی. د دې تر څنګ قدرمنو لیدونکو، د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار رابرټ اوبراین د ولسمشر اشرف غنی سره د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د مذاکراتو د ژر تر ژره پیلیدو په اړه ټینګار کړی. په دغو خبرو کې دواړو اړخونو د بندیانو د خلاصون او اوربند په اړه هم خبرې کړې دي، خو د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو پیل د بندیانو لای برخلیک هم نه دی. منځ هم د مصالحې عالی شورا په سر رامنځته شوی اختلاف نه دی اوار شوی. حکمت سروش په دې اړه رپورټ برابر کړی. د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار رابرټ اوبراین له ولسمشر غنی سره د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د مذاکراتو د ژر پیلیدو په اړه خبرې کړې دي. د امریکا د ملي امنیت شورا وایي چې اوبراین ولسمشر غنی ته ډاډ ورکړی چې هیواد یې د ډیموکراټیک او خپلواک افغانستان تر شا ولاړ دی چې یو ځل بیا د ترهګرو په ځاله بدل نه سي. ارګ وایي چې ولسمشر غنی له اوبراین سره په دغه خبرو کې د بندیانو پر تبادله او د اوربند پر ټینګېدو هم بحث کړی دی. بلخوا د مصالحې عالي شورا وایي چې د بندیانو د تبادلې په اړه بحثونه پیل شوي او ډېر ښه روان دي چې بین الافغاني خبرو ته به لاره خلاصه کړي. ولسمشری ماڼۍ وایي چې ولسمشر غنی د امریکا د ملي امنیت شورا له سلاکار سره طالبانو ته د سولې د رسېدو لپاره د اوربند پر اړتیا او تر څنګ یې له طالبانو سره د بندیانو د تبادلې په اړه خبرې کړي. د طالبانو د پاته 320 بندیانو په خلاصون کې ځنډ هغه څه دي چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو پیل یې له ځنډ سره مخ کړی. مذاکرات مستقیم د افغان حکومت او طالبانو د ډلې ترمنځ باید مذاکرات ژر تر ژره پیل شي. دواړو اړخونو د تلپاتې سولې لپاره د اوربند پر اهمیت خبرې وکړې. همدارنګه د امریکا متحده ایالاتو د ملي امنیت شورا سلاکار ټینګار وکړ چې هیواد باید د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ملاتړ کوي. امریکا داسې مهال یو ځل بیا د افغان حکومت او طالبانو د خبرو پر پیل ټینګار کوي چې په افغانستان کې دننه د مصالحې عالي شورا د جوړېدو پر سر ناندرۍ روانې دي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي د دغې شورا د مشر عبدالله عبدالله د هغه دریځ هرکلی کړی چې وایي د شورا د غړو د ټاکلو لپاره نورو مشورو ته اړتیا ده. وروسته له هغه چې ولسمشر غني د دغې شورا رهبري او غړي اعلان کړل، پخوانی ولسمشر حامد کرزي وویل چې په حکومتي چوکاټ کې غړیتوب نه مني. ورسره عبدالله عبدالله اعلان وکړ چې د مصالحې شورا جوړښت د هغه مسؤلیت دی او د دې لپاره د ولسمشر د فرمان اړتیا نسته. ولسمشر ته لازمه ده چې په دې هکله په مشوره یو د بل په دې مسایلو باندې حل د مسلې ته لاره د حل پیدا کړي، ځکه چې موږ د سولې په درشل کې یو او دغه کړنې په سولې باندې په مستقیمه توګه منفي اثرات ګرځي. یعنې په دې معنی چې د طالبانو موقف په دې مسله کې قوي کوي.
شنونکي وايي په کار ده چې ولسمشر غني د سولې مشورتي لوی جرګې غوښتنې ومني او د طالبانو د پاتې بندیانو د خلاصون لړۍ پیل کړي. دوه اساسي خندونه په مخ کې موجود دي، یو دا چې د افغانستان د حکومت داخلي کشاله د دې سبب شوي دي چې د افغانستان دغه د سولې پروسه تر اوسه وځنډېږي. دوهم دا چې اصلا دغه اراده نشته که په ځینو طرفونو د حکومت کې دغه اراده موجوده وي، خو په راستي حکومت کې دغه اراده نشته. په ورته وخت کې په کابل کې د برتانیا سفارت په افغانستان کې روان تاوتریخوالی غندلی او د افغانانو د ملاتړ د ژمنې تر څنګ ویلي چې د سولې له راغلي فرصت څخه باید ګټه پورته او ژر تر ژره بین الافغاني خبرې پیل سي. حکمت سروش، د امریکا ژغ آشنا تلویزیون، کابل. په دې برسیره د امریکا د متحده ایالاتو د کانګرس یو شمیر دیموکراتو غړو د دغه هیواد د دفاع او بهرنیو چارو وزیرانو څخه غوښتي دي چې د افغانستان په اړه د امریکا د سیاست په تړاو دوی ته معلومات ورکړي. په افغانستان کې د نړیوالو چارو کارپوهان د دیموکراتانو لخوا دغه اقدام د امریکا د راتلونکو جمهوري ریاست د انتخاباتو دپاره د کمپاینونو یوه برخه ګڼي او وایي چې دیموکراتان هڅه کوي چې تر څو د دغو اقداماتو له لارې د ټرمپ حکومت تر پوښتنې لاندې راولي. لبدا مرحله د افغانستان د سولې او جګړې مسله د نړیوالو د مقطعي ګټو لپاره یو ابزاري وسیله ګرځېدلې. ریپبلیکنز په راتلونکو ټاکنو کې د امریکایانو د رایې اخیستو لپاره بل هیڅ نه لري او همدارنګه دیموکراتان هم د کمپاین لپاره د ریپبلیکنز د غندلو او پر دوی د فشار واردولو لپاره همدا موضوع بهترینه وسیله ګڼلې، ځکه په تیرو څلورو کلونو کې د ټرمپ ادارې تر ټولو ډېر تمرکز او ځانته لاسته راوړنه د افغانستان د جګړې یا د امریکا تر ټولو د اوږدې جګړې د ختمېدو ادعا کولې. همدا باعث و چې ریپبلیکنز په دې برخه کې ناکام دي او دیموکراتان هڅه کوي چې دوی ناکام ثابت کړي تر څو دوی په راتلونکي ټاکنو کې بریالي شي. د کانګرس دغه غړو په یو لیک کې ټینګار کړی چې د امریکا دغه لوړ پوړي چارواکي د چهارشنبې تر ورځې کانګرس ته حاضر نشي نو په رسمي ډول به یې احضار کاندي. د دې ترڅنګ قدرمنو دیدونکو، پاکستان د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې په خبرو کې خپل رول ته د یوه سهولت بخونکي یا آسانتیا برابرونکي په توګه ګوري. په پاکستان کې پښتون ملتپاله ګوندونه او څېړونکي د اسلام آباد دغه رول ته څنګه کتنه کوي؟ د پښتنې ته د ځوابونو دپاره نور حال د شهناز نفیس په رپورټ کې سره په ګډه ګورو. پاکستان د افغانستان د سولې پر روان بهیر کې د خپل رول په اړه وایي چې اسلام آباد په سوله کې د اسانتیا پیدا کولو لپاره رول لوبوي او کې دیشي دغه یو علت وی چې اسلام آباد ته د یو کال نه کم موده کې د طالبانو پلاوی دوه سفرونه وکړل. خو په پیښور کې د سولې او شغړې هوارولو د مرکز سیډونکې پروفیسر جمیل چترالی وایي چې په دواړو ډلو کې د یوې سره زیاتې اړیکې ساتل به مثبت پیغام ورنه کړي. دا هیڅ کوم سټیټمنټ راځي نو که تاسو خیال کړئ نو په هغه کې هغه د وزارت خارجه نه سمو طالبی کوي او دا هغه په بدل کې د طالبانو ترجمان شاهین صاحب کوم سټیټمنټ جاری کوي نو هغه دا وی چې مونږ د حکومت پاکستان مشکور یو چې هغه د افغان مهاجرینو مسله وړو وړو جرایمو کې چې کوم مهاجرین په پاکستان کې کېږي دا هغه مسائل یعنی هغه ټول مسائل چې کوم یو ریاست ته بل ریاست سره خپل مذاکراتو کې ډسکس کړي تقریبا اومغه شانتي رنگ دیتا ورکړي کیږي. پاکستان کې پښتون ملتپال ګوندونه په افغانستان کې د سولې لپاره د پاکستان کوششونه نږدې نساري. پخوانی سینیټر او د عوامي نېشنل پارټي ویانت زاهد خان وایي چې اسلام آباد په دغه هڅو کې دوی سره سلا نه کوي خو وایي پاکستان له پکار ده د جګړې دواړو ډلو سره یو شانت چلند وکړي. پاکستان چې کوم طالبان افغان طالبان دغه سره دی خو مراسم جو داد نه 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 دي او چې کله د افغانستان جهاد شروع شي نو دا خلک موږ اسټابلیشمنت سپورټ کړی او تنه نه پورې هغه سپورټ کوي. دا د چې د افغان ګورنمنت سره هغه روابط هم پکار دي چې کوم دي طالبان سره کړی. دا غي مین وجه دا ده یو مین سټیپ کول زاغی دي چې کله په افغانستان کې امن راځي هم مذاکرات خبره دي نو الوبسي چې دا ټول انګوډي.
د پاکستان یو پخوانی پوجی محمد سعد وای اسلام آباد د افغان حکومت او طالبانو دواړو سره پرابطه کې ده، خو دا منی چې پاکستان ځینې تیروتنې کړې دي. زه نه هم چې پاکستان غلطې نه دي کړې، پاکستان غلطې کړې دي. هغه غلطې چې کوم دي نو زما په خیال باندې پاکستان اوس دغه خیال ساتلی دی، او کوم مخکې پاکستان باندې کوم الزام لګې ده چې هغه طرفداري کوي یا دا کوي، زما په خیال باندې دی اوس چې کوم پاکستان کوم رول کړی دی هغه کې پاکستان بالکل طرفداري نه دی کړې. هغه افغان حکومت سره هم چې کوم دی نو لارې چې کوم دی پرانستې دي، هلته هم خبرې اترې دي که د پاکستان سر لخکر دی جنرل قمر باجوه صاحب، او د پاکستان دغه دی صدر اعظم دی هغه هم افغانستان سره چې کوم دی خپل حکومت سره مفاهمت ته لارې وسره کولاو دي خبرې اترې خلو کیږي. ولی پاکستان په افغان سولې کې د سہولتکار رول لوبوي. پاکستان کيو د حقانی نت ورک په شکل کې امریکنز ته سپورټ ورکړي، نو بل خوا د تحریک طالبان پاکستان په شکل کې د امریکای نه د مدد طرفدار هم دي. پاکستان یو طرف ته د دنیا سره افغانستان پیس باندې نیګوسییشن کوي، نو بل خوا هغه د چاینا لپاره په ریجن کې کنسیشن هم غواړي. پاکستان کې یو خوا د افغانستان د انټرنل ډیموکراسي خبره کوي، نو ور سره د ډیزاین او د کشمیر د مسلې د حل تر ته هم وخت په وخت خبرې کوي. دا یوازې سہولتکاری نه ده، بلکې دی کې یو ډیپلوماسي دا چې پاکستان د خپل باونډریز د انټرنیشنل ریکګنیشن خبره کوي. لګیا دي تیر اونۍ په اسلام آباد کې د طالبانو د پلاوي سره د لیدلو وروسته د پاکستان د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشی ویلی وو چې طالبان د حل د لارې موندلو نیت لري، او وای په سوله کې د پرمختګ لپاره خوشبینه ده، خو دا معلومه نه ده چې پرمختګ به څنګه او کله کیږي. شناز نفیس، آشنا ټلویزیون، واشنگتن. په همدې تړاو افغان حکومت د بلوڅو او پښتنو د پیوستون ورځ ونمانځله. په دغه نمانځن غونډه کې د افغانستان او کوزې پښتونخوا عامې او د دې تر څنګ وبښې د فرهنګي شخصیتونو د بلوڅو او پښتنو په اوسني وضعیت هم خبرې وشوې. په دې اساس باندې موږ مخکې ویلي وسم ویلي چې د دغو پښتنو او بلوڅو حقوق د ملګرو ملتونو د منشور د دوی پرانا کې د دوی په اصول پرانا کې دوی تبا د حق حقوق ورکړل شي، به لکه څنګه چې نور اتبا نور قومونه په ملک وسیږي باید دوی هم د حقوقو نه برخوردار شي. نو په دې اساس باندې موږ کبلوس پښتانه د کډل ته په افغانستان کې مش قومونه دي همیشه دوی سره خپل आवाज چت کړی ده. ځینې شیان داسې دي چې زما په وس کې نه دي، فطرت راکړی دي، قدرت راکړی دي، خو ځینې شیان داسې دي چې زما په وس کې نه دي. او هغه کې یو خبره دادا چې تاسو وګورئ په دې ټوله منطقه کې ترهګری یا د بلوڅو په وطن ده او یا د پښتنو په وطن ده، بل ځای کې نشته. د سمبولې نهمه د پښتنو او بلوڅو د پیوستون ورځ ده. په افغانستان کې د پښتنو او بلوڅو د پیوستون ورځ په دې هدف چې دواړه ولسونه به په سختو شرایطو کې یو بل سره په ګډه کار او د یو بل ملاتړ وکړي لمانځل کیږي. او اوس ورشو په امریکا کې ځینو مسایلو ته. په متحده ایالاتونو کې د ولسمشر ډونالډ ترامپ د ملاتړو او د تورپوستو د حقونو د فعالانو ترمنځ د نژادي تاوتریخوالي په سر د معترضینو ترمنځ له خونړۍ پیښې څخه وروسته دا مسله اوس د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو د کمپاینونو یوه برخه ګرځېدلې ده. د امریکا غږ د رپورټ پر اساس ولسمشر ترامپ دغو اعتراضونو ته د قانون او نظم په شعار سخت ځواب ویلی دی، په داسې حال کې چې د هغه دیموکرات سیال جو بایدن بیا انتقاد کړی چې ولسمشر په بې پروایۍ سره تاوتریخوالی هڅوي. د خبر نور تفصیل د وحید فیضی نه اخلم چې د ورجینیا څخه په خپرونه کې راسره مل دی. فیضی صاحب، ستړی مشه، د وروستیو مظاهرو جزئیات که قدرمنو لیدونکو سره شریک کړئ. سلامونه. ولسمشر ترامپ نن سه شنبې په داسې وخت کې د ویسکانسن ایالت کې نوشا ښار ته سفر کوي چې په دغه ښار کې تیره اونۍ مظاهرې وروسته له هغې په تاوتریخوالي واوښتې چې د یو تورپوستي توقیف پر مهال پولیسو هغه وځلې په شا وویشت.
ولسمشر ټرمپ د دوشنبې په ورځ رسنیو ته وویل چې د وشتل شوي کس له کورنۍ سره به ونه ګوري، ځکه کورنۍ غوښتل چې د لیدنې پر مهال یو وکیل هم حاضر وي. بلخوا د نجات پرستی ضد مظاهرې د اوریګان ایالت په پورتن ښار کې هم دوام لري چې لا د مخه دوه ځلې د ولسمشر ټرمپ د پلاویانو او د تورپوستو د حقونو د فاران ترمنځ په نښته کې یو کس وژل شوی دی. د دوشنبې په ورځ ولسمشر ټاکنو کې د دموکرات ګوند کاندید جو بایډن ولسمشر ټرمپ د اوریګان ایالت په پورتلند کې د ولسمشر د پلویانو او د تورپوستو د حقونو د فلان ترمنځ د مرګونو شخړې له کبله تورن کړ. هغه ښایي په دې باور وي چې د قانون او نظم د ټکو کارول هغه پیاوړی ښیي، خو په دې کمزورې ښکاري چې په دې هیواد کې خپل هغه پلویان نشي آرامولی چې د وسلوالو یاغیانو په څیر اعمالو باندې لاس پورې کوي. د شنبې په ورځ په پورتلند کې د ولسمشر ټرمپ د پلویانو چې ځینې مسله او د تورپوستو د حقونو د فلان ترمنځ په شخړه کې چې له تېرو درو میاشتو راهیسې مظاهرې کوي یو کس په ډزو ووژل شو. په پورتلند کې دا وژل شوی کس د یوې محافظه کاره ډلې سره تړاو درلود چې د وطن پرستۍ عبادت په نوم یادیږي. ولسمشر ټرمپ په خپل ټویټر هغو معترضین ته چې د ده ملاتړ کوي د باعظمته وطن پرستانو په نوم یاد کړي دي. تیره اونۍ د ویسکانسن ایالت په کینوشا کې د ټرمپ یو ملاتړی د مظاهرې په جریان کې درې کسان وشتل چې دوه پکې وژل شول. دا شخړه د یو تورپوستي د وشتل کېدلو وروسته وشوه چې د پولیس سره په نښته کې اووه ځلې په شا وشتل شوی و. د جمهوري غوښتونکو په ملي غونډه کې ولسمشر ټرمپ د توکمیزو برابریو مظاهره کوونکي خپل سری وبلل او پر دیموکراتانو له دې عمله انتقادونه وکړه چې د افریقایي امریکایانو د رایو جلبولو په هدف دا ډول بېباکه که دیموکراتان له انارشستانو، بلواکونکو، پاتونکونکو، باغیانو، لوټمارانو او بیرغ سوزونکو سره دریږي، دا د هغوی خپل کار دی، خو زه ستاسو د ولسمشر په توګه د هغوی برخه نه یم. د دوشنبې په ورځ بایډن د هر ډول تاوتریخوالي غندنه وکړه که هغه د ده د پلویانو یا د مخالفین لخوا ترسره کیږي. دا په ساده ټکو کې به قانوني ده او هغه کسان چې دا کار کوي باید تر قانوني څار لاندې ونیول شي. تاوتریخوالی بدلون راوستلی نشي، یوازې ویجاړي رامنځته کوي. ولسمشر ټرمپ په پام کې لري چې روانه اونۍ کینوشا ښار ته لاړ شي. په داسې وخت کې چې د ویسکانسن دیموکرات ولی ټوني ایورس ورته په یولیک کې ویلي چې کینوشا ته په سفر کې له سره غور وکړي، ځکه د هغه په وینا دغه ښار ته د هغه راتګ ښایي د ناکراریو د سمون هڅې ناکامه کړي. د پورتلند دیموکرات ښاروال ټیډ ویلر هم پر ولسمشر ټرمپ نیوکه کړې او هغه یې په هیواد کې د کرکې او تفرقې په رامنځته کولو تورن کړی دی. ولسمشر ټرمپ په ټویټر کې ویلر یو احمق بللی چې د نظم ساتلو لپاره ملي ګارد ته امر نه دی کړی. وحیدالله فیضی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن. په نړیوالو مهمو خبرونو کې بل خبر د بلاروس په اړه دی. د بلاروس مشر الکساندر لوکاشینکو چې د اوږدې مودې راهیسې د واک په ګدۍ ناست دی، په داسې حال کې د خپل سیاسي ژوند د دوام لپاره روسیې ته سفر کړی چې په دغه هیواد کې د اګست په نهمه د جنجالي ولسمشریزو ټاکنو له امله نه ختمیدونکي لاریونونه اوس پیل شوي دي. د بلاروس په وړاندې د روسیې د غبرګون تر شا د دغه هیواد کورنۍ او همدارنګه جیوپولیټیکي اندېښنې هم لا پر ځای پاتې دي. په بلاروس کې د پولیسو د تاوتریخوالي د ګواښ سره سره د آزادو ټاکنو په خاطر مظاهرو په ټوله نړۍ کې ولسواکي پلوه فعالان متحرک کړي دي. خود روسی حکومت د خپل پوري ورهغه خوا په بلاروس کې پیخي په احتیاط سره څاري. د بلاروس د وګد وخت ولسمشر الکساندر لوکاشینکو په څیر د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین د خپل هیواد پر ملي سیاست له شلو کلونو راپدی خو حاکم دی. تیرونه د روسي ولسمشر د روسي د ګټو د خوندي کولو لپاره په بلاروس کې مداخله کولو لپاره د چمتووالي اشاره ورکړي. الکساندر لوکاشینکو لما څخه د نوموړي لپاره د پولیسو د احتیاطي ځواک ته جوړولو غوښتنه وکړه. ما دغه کار ترسره کړ. مونږ پر دې سلا شو چې د پولیسو احتیاطي ځواک به تر هغې نه کارول کېږي تر څو چې حالات له کنټرول څخه نه وي وتلي. کارپوهان وایي چې د پوتین د محاسبې تر شا یوازې سیاسي او جغرافیایي اندېښنې نه، بلکې دا اندېښنه هم موجوده ده چې بلاروس کې ولسواکي پلوه تحریک د پوتین په کور کې هم د ازادۍ نغارې غږولی شي. لای ورخه دا له بلاروس څخه شاید ممکنه سیاسي جراثیم وي، خو له بل اړخه مونږ په خبروس کې خپل سیاسي جراثیم هم لرو.
د روسیې په لری پرته ختیځه سیمه خبروس کې د لس کاله پخوانی یو قتل په تور د مسکاو لخوا د یو ځایي والی نیول کېدو په دغه سیمه کې د یوې اونۍ لپاره ولسی مظاهرې راوپارولې. مظاهرینو د بیلاروس د اپوزیسیون سره د همغږۍ لپاره د دوی څخه ملاتړ کړی دی. بلخوا دغه هیواد د اپوزیسیون مشر الکسی ناوالنی سایبیریا ته د سفر پر مهال د ولسمشر پوتین لخوا د نوموړي د مسموم کولو تور د پوتین پر خلاف د خلکو غوسه لا زیاته کړې ده. مسکاو د ناوالنی د مسموم کېدو په اړه د جنایي څېړنو د ترسره کولو د غوښتنو پر وړاندې تر اوسه مقاومت کړی او د نوموړي د مسموم کولو په اړه قضاوتونه یې له وخته وړاندې ګڼلي، خو د ناوالنی ملاتړي د نوموړي مسموم کول د روسیې سیاسي سیستم د دغه هیواد په ګاونډ کې د نورو هیوادونو په څیر د فساد او تشدد نښه ګڼي. ناوالنی د رواني میاشتې په نهمه ټاکنو کې د حکومت د سیاسي مخالفینو لپاره کمپاین کولو. د روسیې د اپوزیسیون کاندیدان فکر کوي چې د بیلاروس حالت به د روسیې پر ټاکنو ناوړه اغیزې ولري. دا آن داسې نه ده، دوی پوښتنه نه کوي چې په ټاکنو کې به درغلی وشي. هر یو شخص په دې اړه چې په ټاکنو کې به درغلی وشي متيقن دی. لویه پوښتنه دا ده چې آیا د بیلاروس د ټاکنو په څیر به درغلی وشي؟ د لوکاشینکو د 80% رایه په اخیستلو سره د سترې بریا داوی ولسی غوسې راپارولو او د رابرسېره کېدونکي سیاسي بحران رامنځته کېدو کې مرسته وکړه. په داسې حال کې چې روسان په یو سخت وخت کې د ټاکنو ترسره کولو لپاره ځان چمتو کوي، ولسی باور به دا خبره چې تر کومه بریده بیلاروس په روسیه کې پر راروانو پرمختګونو اغیزه لري وښیي. احمدالله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگټن. څو نور نړیوال مسایل به هم راوسپړو. په ایتالیا کې پولیس او د روغتیایي چارو مسؤلین وایي چې یوې وړې کښتۍ د ایتالیا جنوبي ساحلي څنډې ته نږدې اور اخیستی دی او د دوو نارینهو او یوې ښځې په ګډون په کې لږ تر لږه درې تنه مړه شوي دي. په دې کښتۍ کې شاوخوا 60 کسان سپر وو. د یکشنبې په ورځ په کې اور بل شو. دا زړه بوږنوونکې ویډیو د ایتالیې ساحلي ګارد او د مالی جرایمو د تحقیق پولیس خپره کړې ده. امنیتي قواوو د ژغورنې عملیات هم ترسره کړي. په دې پیښه کې 15 نور کډوال زخمي شوي هم دي. د ایتالیا له لارې په سلګونو زره پناه غوښتونکي هڅه کوي چې نورو اروپایي هیوادونو ته ځان ور ورسوي، خو په لیبیا کې د قاچاقبرانو په ضد مبارزې دا غیر قانوني تګ اوس سوکه کړی دی. په دې برسیره په اسرائیل کې نوی تعلیمي کال په داسې حال کې پیل شو چې په کرونا ویروس د اخته کېدو کچه یې هم لوړه ده او د ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره په ګرځېدو ډېر زیات محدودیتونه هم لګېدلي. نن د اسرائیلو په ډېرو ځایونو کې ښوونځي پیل شول او په تخمیني ډول 2.4 میلیونه زده کوونکي ښوونځیو ته ستنېږي. په درویشتو ناحیو کې چې د روغتیا وزارت لخوا په کې د وبا د خپرېدو اصلي ساحې بلل کېدلې، هلته د ښوونځیو پرانستل ځنډول شوي دي. په اسرائیلو کې د کرونا ویروس 146,000 پېښې ثبت شوي او 999 کسان د همدې ویروس له امله مړه شوي دي. او سپیرتا د افغانستان په لور ستنیږو. په کندهار کې په نشې روږدي یوه کورنۍ د ښځینه غړو سره یو ځای د سړک په غاړې شپې او ورځې تیروي. دغه کورنۍ په حکومت او خلکو باندې غږ کوي چې د دوی سره د سرپناه او د اعتیاد درملنې په برخه کې مرسته وکړي. عزیز الله پوپل په دې اړه رپورټ لري. په نشه د اخته دې کورنۍ دردونکې داستان، نه سرپناه لري او نه هم د شپې سبا کولو ځای، خو د کورنۍ د ښځینه غړو سره یو ځای په دې هدیرو کې شپې سبا کوي. د مور او 12 کلنې لور په ګډون یې د کورنۍ 15 واړه غړي په نشې توکو اخته دي. ماشومه ماجبین وایي چې لویه هیله درملنه او سرپناه ده چې بیرته عادي ژوند ته وګرځي. هغه وایي چې د پودرو او شې په ګډون بیلابیل نشي توکي کاری. یوازې مم ورته يم پلار دی یو مورور دی اورم پنځه دی مابس کې غي وس مس کې خلاص خو مخ خلاص هغه يم مس کې وده چې نشي څه خلاص ده نه کول. مور یې د اعتیاد له لاسه د اورپیشو سنځو له عمله سمې خبرې نشي کولای، خو وایي چې د اعتیاد او بې سرنويشت ژوند له لاسه نه هیلې ده. دا وایي چې څو ځله یو روغتي مرکز ته د درملنې په نیت ورغلي، خو هغوی ورته ویلي چې د ښځینه معتادینو د بستر امکانات نه لري.
ملګری هسپتال ته ورل په درې ورځې بعد یو کټ خالي کېږي څلور ورځې چې نورې چیرې څلور کټانه خالي کېږي ورللو خبرې د غیر سره وکړې دوه د غیره باندې چیرې کړې بس ته ورځ د غیر کښې نولې اخر پای وای پنځلس ورځې بعد د ښځو دغه خالي کېږي کټان خالي نست. د کورنۍ څه د مخکې کندهار ښار ته راغلې د سیمې اوسیدونکي وایي چې د ښځینه معتادینو شمیر هم ورځ تر بلې زیاتېږي. پخته خو د ډېره وخته سي ده یو واته ورځې کېږي چې دلته په دغه پنجرو کې اوسېږي د شپې هم دلې پرتې وي د ورځې هم دلې وي نو وږې تږې یي بس زړه مې پر سوځي ګایې یو کور یو شی ورته راوباسي ګایې بل کور ورته راوباسي ګایې د پښې د درد سناریو وي نو بېخي د زړه سوي دي خواران. په کندهار او په شاوخوا نورو ولایتونو کې په نشه درورو د کسانو شمېر لویه ستونزه بلل کېږي خو د ښځینه معتادینو موجودیت یوه نوې ستونزه او حیرانوونکې ده. د روغتیا ستونزو په تړاو خبرونو ته دوام ورکوو. د روغتیا نړیوال سازمان د اګست په 15مه نیټه افریقا د پولیو یا د ګوزن د ناروغۍ څخه پاک سیمه اعلان کړه. افریقا د نایجیریا نه وروسته چې د پولیو د ناروغۍ له منځه وړونکی وروستی هیواد و. په تیرو دریو کلونو کې هیڅ نوې پیښه پکې نه ده ثبت شوې. په نایجیریا کې بیا که څه هم د پولیو ناروغان د راز راز ستونزو سره مخ دي خو د دې ویروس له منځه تلل د لویې بریا په توګه نمانځي. د مسپال واندیدی د ګوزن ناروغۍ له امله په وړکتوب کې دوه پښې له کاره ولوېدې. په داسې حال کې چې مسبان شي کولی د خپلو همزولو سره د خپلې غوره لوبې څخه خوند واخلي خو هغه په 1988 کال کې د ګوزن ځپلو لپاره د پارا فوټبال په نوم لوبه تاسیس کړه. همدا و چې په نایجیریا کې د پولیو د ناروغانو ټولنه جوړه شوه او د دې ټولنې په سمدستي جوړېدو دوی په دې تړاو د خپلې ناروغۍ کیسې د نورو سره شریک کړې او په دې سره یې د پولیو په ضد مبارزه پیل کړه. اکثره خلک د خپلو عقایدو پر اساس د ګوزن واکسین نه مني. ځینې باور لري چې د نایجیریا د نفوس کمولو لپاره دا د غربي لاسپوڅو عمل دی. ځینې وایي د اسلام په دین باور لري او دا ورته د منلو وړ نه دي. هر څوک خپل عقیده لري او حکومت تل دا ستونزمنه وه چې ټولو خلکو ته قناعت ورکړي ځکه ځینو د مخه د پولیو واکسین د نه کولو پرېکړه کړې وه. د لیوان د پارا فوټبال لوبه اوس د ملي سپورت په توګه پیژندل شوی او هر کال د اکتوبر په میاشت کې د ګوزن د نړیوالو ورځ لمانځلو په ویاړ د لوی تورنمنت په ترڅ کې ترسره کیږي. په دې لوبډله کې یو ښه ځلیدلی لوبغاړی بلو عبدالحی دی. زه د پارا فوټبال نه ډیر خوند اخلم. دا هغه لوبه ده چې زه یې په منظم ډول کوم. ما په 1999 کال کې له لاګو څخه په پارا فوټبال کې ګډون پیل کړ او زه د ستور له جملې څخه یو یم. په نایجیریا کې د 2018 کال نه راوروسته کله چې د بورنو په سیمه کې د پولیو څو پیښې رابرسیره شوې یوه پیښه هم نه ده ثبت شوې. موږ د دښمن د کنټرول د کرښې اخوا ماشومانو ته لاسرسی نه درلود. کله چې ماشومان راڅرګند شول نو په کراتو د دې ستونزې شدت په ډاګه شو. په دې برسیره د بوکو حرام د ډلې له امله د بدامنۍ پیښې هم زیاتې وې چې دغو ټولنو ته یې لاسرسی مشکل ګرځولی و. خو دا چې د نړۍ په ځینو برخو کې پولیو اوس هم تر سترګو کیږي چارواکي وایي د مخنیوي او له منځه وړلو دپاره یې باید د پوره احتیاط نه کار واخیستل شي. تر هغه چې په پاکستان او افغانستان کې د دې ویروس پیښې موجودې وي بیا هم د دې امکان شته چې دا ویروس یوه افریقایي هیواد نایجیریا ته چې پکې دا ویروس پخوا هم موجود و انتقال شي نو بالکل اندېښنې شته دي. په نایجیریا کې د معلولینو د حقونو یوه ډله وایي چې په هیواد کې 40% معلولین ګوزن وهلي کسان دي چې ډیری یې په بېوزلۍ کې ژوند کوي. ګالیا رانا نورستانی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. ګرانو او قدرمنو لیدونکو په همدې سره زموږ دا خبرونه هم پای ته ورسېده. خو تاسو کولی شئ چې د امریکا غږ آشنا راډیوي خبرونې همدا اوس اورئ چې همدا شیبه پیلېږي او زموږ د ویب پاڼې نه هم لیدنه وکړئ. نور نو تاسو ټول په خدای سپارو. تر سبا پورې الله مو مل.